په کوټه کې دوه ماشومان پات کړی شو، یعنی کټ ماشومان هغه پات کړی شو، د سوج نه پات کړی شو. دایته سم مسله داسې را ده. دا ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شته. کوم ویډیو دا ښه پورې وګورئ، د خپل ملګرو سره مخکې ضرور شیر کړئ. دا واقع په کوټه کې راغلی ده چې دا د یوې مرغۍ دوه بچي وو چې هغه د ماښام نه اوده کړی او سهار چې راپاسېده هغه دواړه مړه وو. نو کله چې میډیا والا د ښځې د ریمور نه تپوس وکړه چې داسې دا تاسو په څه کې ملاوټ کړی دی، که داسې څه واقع راغلی ده چې دا واړه پات شوي دي، نو هغې ورته ویلي دي چې دا به مونږ د ماښام نه اوده کول، نو دی ته به مونږ دوه پیالې دود ورکول. نو چې کله دود چې ما ورکول، نو دی به اوده کېده. نو کله چې میډیا والا تحقیقات کړي دي او دا دود به د مور ویل چې ما به په فریج کې خود، نو چې میډیا والا صحیح تحقیقات کړي دي، نو هغې فریج ته ورغلي دي. نو چې په فریج کې هغې غاړې ته پالک پراته دي، د پالکو د څنګ نه دا ټوله مسله جوړه شوې ده. نو په پالکو کې د بازار نه چېرته یو کچ درې انچی مار راغلی دی. هغه مار دغه فریج کې چې پروت دی، نو هغه د هغه پالکو نه راوتی دی او په هغه شودو کې ورولیدلی دی. نو په هغه کې زار میلاو شوی دی او هغه مورکۍ راغلې ده. نو د هغه شودو نه یې پیالې دوه اخیستې دي او هغه ماشومانو لی ورکړي دي. نو چې ماښام خو پرې هغه اوده کول، نو چې کله سهار راپاسېدلی دی، نو هغه دواړه ماشومان مړه شوي وو. نو دغه ماشومان خو اوس لاړو، خو زما ټولو پښتنو ته دا یو پیغام دی چې تاسو د بازار نه څه شی راوړئ، که هغه پالکي که نور څه وي، خو د هغه پوره تحقیق کوئ. یعنی داسې مسالې به بیا تاسو ته راشي. او دا ډېر غټ غم دی چې دوه بچي د سړي نه په یوه ورځ په یو د ماښام روغي او د سهار مړي. دا ډېر غټ غم دی. ډېر احتیاط کوئ چې داسې د بازار نه سر راوړه. بیا درته وایم چې تاسو که د بازار نه که هر څه راوړئ، که هغه د پالکو ساږي که نور څه وي چې په فریج کې ږدئ، نو ډېر تحقیقات دې کوئ او بیا یې په ماشومانو خورئ، ځکه چې داسې مسالې به درته بیا مخې ته راشي. نو ویډیو مخکې ضرور شیر کړئ.